زما ډیرو درنو عزتمندو مشرانو کشرانو پښتنو رونو ډیر زیات د خوشحالۍ یو منظر دی او مقام دی او د زړه د سکون ځای د وخت دی ځکه چې د یو دو خاندانونو د یو دو قامونو د هغې مس کې د روغې صلح جوړه وشوه نو دا ډیر عظیم کار دی ډیر ښایسته کار دی زه نه وایم د دواړو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک نفلي منځونو نه اے صحابو د نفلی منځونو نه د صدقو نه د خیراتونو نه د عمرو نه د دین بهترین عمل درته ونه خیم صحابو چې یا رسول الله او خیراته د صدقو نه خیراتونو نه د نفلونو نه بهترین عمل څه دی هغه د یو دو مسلمانانو مسکې اصلاح کول او دا مسلمانان خپل مسکې رول دي نو حقیقت دا دی زما عزتمندو چې نن د ډیر دا ډیر د زړه د سکون زما خو په دغه خوشبو آرام وکړ چیرې داسې یو روغ دې ته موږ ناست یو دا کار د هر مسلمان دی چا چې په دې کې منډه والې ده چا چې په دې کې خدمت کړی دی چا چې په دې پسې تللی دي څوک او دا دوه خاندانونه یو ځای کړي دي او د دوی د شر او د فساد نه بچ کړي الله به هغې له په دنیا کې هم په آخرت کې اجر ورکوي په ذریعه کې دغه شان په دې کلي کې نو څوک رامخکې شو د هغې په ذریعه باندې خدای پاک هغه جوړې وکړلې نو دغه شان تر هغې دپاره موږ امید او دوا ګویو مخکې خو دلته چې کوم ملګري راغلي دي مونږ سره زه د غوی ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې د اختر دریم ورځ ده ډیره زیاته ګرمي ده وی خپل ضروری کارونه پرېښودل خو مونږ سره راغلل او زه دلته د جرګې د مشرانو زمونږ رور د محمد خان د روحلمین جی صاحب زمونږ رور د سنگین خان د غزن جی صاحب د اعظم باچا د دې ټولو ډیره شکریا ادا کوم چې د دوی په ستړي د دوی په محنت د دوی په کوششونو دا دوه کوره روغ شو او څنګه چې تاسو ته پته ده ډیرو ملګرو ته چې غزن جی صاحب سټارټ واغشتو مرتضی خان سره او بیا محمد خان او روحلمین جی صاحب سنگین خان دوی پکې شپه ورځ یو کړل او الحمدلله چې نن دا روغه خپل دغه ته رورسېده انجام ته اختتام ته رورسېده بلا پکې زه د احسان شاه خان زمونږ چې کوم اس پی انویسټیګیشن صاحب دی دلته ډی ایس پی صاحب دی زمونږ ایس ایچ او صاحب دی د پولیس د رونو د دوی د مشرانو د پریس د عزتمن رونو هم ډیره شکریا ادا کوم چې ښه د دې حجي صاحب وی شیریار رور نومم یاد کا بالکل زه د غویم شکریا ادا کوم
نو زه دلته د دې ټولو ملګرو شکریا ادا کوم چې تاسو دومره خپل کارونه پرېښودل، دې لیم توجه ورکړه. څنګه چې زمونږ لالا دا خبره وکړه او مولوی صاحب هم ښه جامع خبرې وکړې، بس یو خبره کوم چې دا کم نن دا روغه وشوه، دا مونږ کم چې فریقو دوه فریقو نیازلی دي او د غوی په اجازت د غوی په مشاورت د غوی په سلا باندې دا دلته مونږ جی صاحب راغونډ شوو، دا روغه وشوه. نو انشاءالله او بل خبره چې دا کم مونږ په قرآن شریف باندې لاس کې خودو، شکر دی مونږ ځان ته کلک پښتانه وایو، یو بل ډیر زیات ښه پیژنو. زمونږ خبره خبرئ چې مونږ قول او فیل کې الحمدلله تضاد نه سادو، چې په خلم څه خبرئ غبم په زړی، یا چې په زړم څه خبرئ غبم په خولی. نو دا خو څوک ته تصور هم نه کوي چې مونږ دومره عزتمند مشران، دومره عزتمند رونه ستاسو شانتې دلته زمونږ پکې دا پولیس مشران دا ټول پکې انوالو دي. او خدای مکا مونږ چې کومه خبر وکړو دغې نه به مونږ په بیک فوټ لاړ شو، دغه خو تصور هم نه کیږي. مونږ چې سو ایو په هغې باندې یقین هم ساتو، او مونږ همیشه چې خلکو لم روغي کړي دي، خلکو لم جرګې کړي دي، او هغوی ته مونږ دا ویلي دي چې لاول روغه مه کوئ چې سو چې بې ایمانۍ باندې څوک کوي، او چې روغه سړی کوي بیا په ایمانداری به کوي. نو دا به انشاءالله یقین ساتي. او خدای دې کړي چې څنګه لالا خبر وکړه چې دا نور چې دلته پکې کم لا فی الحال څه کمی زیاتې دي، چې دغم پوره شي او بیا دغم روغ شي. ډیره ډیره مهرباني. زه بیا د جرګې د مشرانو، د محمد خان، د سنگین خان، د اجی صاحب، روح الامین اجی صاحب، د اعظم باچا، د غزن اجی صاحب، د دوی ډیره شکریا ادا کوم چې دوی پکې ډیر محنت وکړو، ډیره ستړي وکړه. ډیره ډیره مهرباني. د قدرن مشرانو ډیر احترامات لرم او شکریا ادا کوم چې دا پاسه ده داسې یو مسلې حل کړه. کنه الله دا روغی کامیابی کی چې په کوم خبرو باندې خبرو شوې، الله دې هغه ټول سر ته ورسوي. او چې ما کومې اوسه پورې کومې خبرې شوې ټول سره ما بل بداویو، هغه ما ټول معاف کړل. خو دې کې ما څه کمی بیشی شوې زمانه هغې بخنه، او باقي نن د پښتو ورورولي کو دې ملګري دي، کو دې دي، کو دې خپل خپلوان دي، ټولو سره ما دړنه کومې نو بخل. اجرګې د مشرانو شکریا ادا کوو، احسان شاه صاحب شکریا، ټولو ملګرو محمد خان دي، ټول جګې قسمونه دي، شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین. زما ډیر عزتمندو مشرانو رونو، د ټولو ملګرو ډیر زیات مشکور یو، شکریہ ادا کو ستاسو. په دې کې موږ سره دواړه فریقین، فریق اول شهریار خان، ناصر خان او د دې رونه تر زامن، او دویم فریق زمونږه شکیل خان، خلیل خان، افضل خان، د دې رونه، د دې مرګري، د دواړو فریقینو ډیر زیات مشکور یم چې دې د جرګې د ممبرانو چې کومې خبرې وې نو هغه خبرې ختمې شوې او یو بل یې وبخل. زه د جرګې د ممبرانو، اول به زه د احسان شاه خان ډیره شکریا ادا کول غواړم. نن د اختر دریمه ورځ ده، او زمونږ د پولیس د انتظامی ملګرو موږ سره په دې جرګې کې ډیر تعاون او مرسته وکړه. د احسان شاه خان، احسان شاه خان، د ڈی ایس پی صاحب، د ایس ایچ او صاحب، او څونه چې زمونږ پولیس اهلکار دي، د ټولو ډیر زیات مشکور یم. د میډیا د ملګرو ډیر زیات مشکور یم چې هغوی په داسې ورځ باندې موږ راغلل، ډیره شکریا ادا کوم. او د جرګې د ممبرانو خصوصي شکریا ادا کوم. په جرګې کې موږ سره روح الامین اجی صاحب، سنگین خان، غزن خان، اعظم باچا، علم زیب لالا، د درې دا مشران امیر صاحب دی راغلی دی، د دیم ډیر زیات مشکور یو. چې کوم ملګرو په دې جرګې کې کوشش کړی دی، منډې والې ده، د الله د رضا دپاره د ټولو ډیر زیات مشکور یو. الله پاک د دې له د اجر ورکي. عزتمندو مختصر یو دوه خبرې کوم، ګرمي هم ډیره زیاته ده. هر کله چې داسې یو مسله راشي، دا یو بدقسمتي وي. خو اسلام تو ګورو، کو پښتو تو ګورو، د اسلام د روایاتو مطابق او د پښتو د روایاتو مطابق د جرګې نه علاوه بل لار نشته. کو هر کله یو مسله راشي، کو پاغه باندې میاشو لګي، کو کالو لګي، کو لس کال به تیر شي، نو بیا هم خبره په جرګې باندې حل کیږي،
او مشاورت باندې بحال کیږي نو پدې کې بزدا وایم چې شکر الحمدلله دا د الله پاک ډیر فضل دی دار سه الله پاک کړل د جرګې د ممبرانو چې کوم کوششونه کړل او ان شاء الله د نن نه پس چې د قران د پاسه روغ شو نو دې کې بیا نور خبرې اړو پکار نه دي قران مجید د پاسه روغ شو پس ټام کې چې موږ سه لیکل کړی دي نو د هغه لیکلو مطابق هغه باندې په هغه لیکلو باندې موږ په قران دواړو فریقانو لاس یې خې دي او ان شاء الله دا روغ به ډیره پایدار روغ وي څنګه چې زمانه مخ کې شکیل خان او شهریار خان خبر وکړه دا د زړه نه دی روغ وکړه ان شاء الله او د جرګې د ممبرانو بم دا کوشش وي او زه د فریقانو تم دا ویل غواړم ځکه چې دا خدای مکا دا سه سه خبره پکې رااله یا چا پکې په مستقبل کې اول خو به دا سه سنوي ان شاء الله کو چا پکې دا سه شیطانتو کو یا سه خبره وکړه تاسو به د جرګې ممبرانو سره رابطه کوي او موږ به هغه مسله ان شاء الله تعالی حل کوو خو زما دا امید دی او یقین دی چې د قران مجید د پاسه خبره وشوه دین پس پدې کې یو اس کیسه خبره نه راځي ان شاء الله تعالی دواړو فریقانو لم مبارکباد ورکوم د راغلي ملمنو لم مبارکي ورکوم او ان شاء الله د دین پس زمونږ دا عزم دی کو د فریق اول یا د دویم فریق د دې نورې سمسلې وي په هغه کې مونږ ان شاء الله خپل کوشش وکړو تاسو لپاره به جرګم کوو او ان شاء الله کوشش وکړو چې نورې معاملې مونږ حل کوو او صرف یو خبره د دې د یو خبره صرف حکومت دا چې کوم شکیل خان خبر وکړه چې کوم فریق موجود نه دی یا چې کوم فریق سره د شهریار خان لاروغ نه ده شوی نو هغه مونږه دا ټولې خبرې کلیر کړې او شکیل خان افضل خان خلیل خان د دې به اس قسمه نه به دې سپورټ ورکړي یا غیله نه به ورسره مرسته کوي نه به چاله ورکړي دا ما خو تاسو چې د قران د پاسه روغ شو او ان شاء الله بیا هم کوشش کو چې کوم فریقین پکې پاتې دي نو دا غي د پاره هم جرګه کو کوشش وکړو چې روغې پکې وشي نو یو ځل بیا د ټولو شکریا دا کوم ډېره مهرباني ډېره